سلامونه اونې کې هله دوستانو نن یو ځل بیا ز عارف اوریا تاسو په خدمت کې حاضر یم او غواړم له تاسو سره خپل یو نوی شعر چې عنوان یې د لیونی شریک کړم په دې هیله چې خوښ مو شي. وای جنگونو لیونی کړم مرګونو لیونی کړم جنگونو لیونی کړم مرګونو لیونی کړم پکور کې د افغان می ماتمونو لیونی کړم وای څوک غلا کوي لورورا څوک وینه تویوي څوک غلا کوي لورورا څوک وینه تویوي د څو پیسو لپاره وجدانونو لیونی کړم واړه زاړه می وژنی په حجرو او مسجدو کې واړه او زاړه وژنی په حجرو او مسجدو کې په نوم د مسلمان یې ستمونو لیونی کړم په کونډو مې تهمت کوي یتیم مې هم رټي په کونډو مې تهمت کوي یتیم مې هم رټي خالقه د دې خلکو وحشتونو لیونی کړم وختونه کټیټیږي خدا سر به مې ټیټ نشي وختونه کټیټیږي خدا سر به مې ټیټ نشي افغان زړګی مې وایي غیرتونو لیونی کړم آخري بیت دا وای په تمه ورته ناست یم چې صلح به راځي په تمه ورته ناست یم چې صلح به راځي عارف دې نور بوډا شو امیدونو لیونی کړم ډیره زیاته مننه.